مرۍ ستړي شو چې هلکه دا سړی سبا نه وي دله ووټ مه ورکوئ د دې علاقې د فایده نشي راوړی کار به هماغه پرویز خټک کوي وګورئ هغه اختیار ولي نن که پاس شو کار یې کم دلته کې وکړو یو کار یې نه دی کړی تش په سټیج ودرېږي شعر و شاعري وایي تش دروغ وایي د کار باره کې څوک تپوس نه کوي دلته کې یو هغې ټرانسفارمرو یو هغې جوړ کړی ګاډی لاس ګاډی ګرځوي په هغې باندې خپل تصویرو لګوي که مونږ تصویران لګول چالو کړو نو ځای به نه وي دا ټول سټریټ لایټ دلته راټولې ټرانسفارمر یې پرویز خټک لګولي دا کمیونټي سنټر یې پرویز خټک کړي دي مونږ دا عادت نه دی چې مونږ ځان وښیو شو به مونږ کوشش کوو چې خدمت وشي ارش الله ولاړ دی مال یې څه راکړي دي تاسو ټول یې پېژنئ دی غل دی څه دی ځان ته ولاړ دی پی ټي آی کې ډېر عمر تېر کړی دی راجا صاحب دې ټولو ملګرو سره اتفاق کړی دی د په سر دې ټولو قرباني کړی دی ودرولې او تاسو دپاره یې ودرولې او که تاسو یې نه پاس کوئ داسې کسان پاس کوئ چې که مخکې پاس شي پاسې کې ما جیب نه پیسو نقصان نه راځي سهار به راځي چاله به یو لیز ورکوي ځان به شریک کي چاته به بل لیز ورکوي ځان به شریک کي بیا به لګیایي بیا به ځان ته پیداګیري وکړي نن سبا خو صرف کینټ الیکشن نه زه اوس نور نه پوهېږم مونږ کار کوو که مینورټي را هغو ته مندر هم جوړوو که عیسایان دي هغو ته چرچ هم جوړوو ځکه دا د دوی حق دی په مونږ باندې پرویز خټک مینورټي ته همیشه قدر ورکړی جمشید مې همیشه قدر ورکړی خو چې الیکشن راشي مونږ تاسو هیر کوي مونږ ته به ووټ په بیټ باندې خلک هیر شي بیا ګوري نه دا بل خره هلکه څنګه دا بل خره که غل له ووټ ورکوي نو بیا به سیاست میدان پرېږدو بیا یې څه مقصد شو ما عمر ته وی هغې روز مې تو کار کې اختیاولي په سټیج ودرېږي شاعري کوي نن نه پس به مونږ هم دا کار پرېږدو مړه به دروغ به ویو چې اسمان نه به تله ستوري راوړمه دکان به راواړمه دا به ته الله کمه کولی څه نه شو دروغ وایي او خلک یې مني افسوس دا ده چې همدغه خلک کښېني او پړک پړک ورته چالو شوی خان ټیک وایي څنګه ټیک وایي یو سړي نه تپوس کوه چې تو د کنټونمنټ ممبر چې تو ما ته څه کار کې د کنټونمنټ ممبر دا کار دی چې صفایي کار وکړي کنټونمنټ والا زیاتی ونکړي دا خو مونږ ناست یو هغې لپاره مونږ ول هغې تپوس کولی شو مونږ د هغې ممبرۍ ضرورت نشته مونږ را کنټونمنټ ممبران ځکه ودرولي دي چې د کنټونمنټ کې ښه خلک راشي ممبران چې مونږ په یو ځای باندې د کنټونمنټ سره وجنګېږو او د عوام دپاره حق راوباسو د خلکو حق راوباسو